جانا دستا لیونی تا غواړی بس جانا دستا لیونی تا غواړی بس پزړه کې بل هی سارزو نه لري د ګل غرور به می منلې وخو د ګل غرور به می منلې وخو ستا د بدن غوندې خوشبو نه لري. السلام علیکم ګرانو کتونکو، سلامونه او نیکې هیلو منی. پروګرام پیرزونې سره زیم ساس کوربا محمد شاه خان دلکش. ملګرو څنګه چې تاسو ته پته ده، پروګرام پیرزونه کې همیشه دپاره مونږ دا هڅه کړې چا چې هم د ادب دپاره کار کړی وي، د پښتو ژبې دپاره یې کار کړی وي، هغه مونږ را اوچت کړی دی په دې سکرین مو تاسو ته ښودلې. په دغه لړ کې را سره نن زلمی شاعر، نوجوان شاعر، چا چې د پښتو ادب دپاره ډېرې ستړي کړي دي، میلمه کړی مو دی. دوی نه به د دوی جون پښتو څو شعرونه به ته هم اورو. راځئ چې ټولو نه مخکې د پروګرام پیرزونه کې هرکلی او ستړي مو شوی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو ډیره زیاته مننه کوو چې زموږ ځای ته راغلی او دومره وخت مو راکړو. لمقدر وکړه، خوشحاله. ډیره مننه. زیشان علی خان، دې کې شک نشته چې تاسو پښتو ژبې لپاره کار کړی، د خپل شعر په وجه به مو ډیر زیات مینوال ځان نه جوړ کړي، د خپلو خدماتو په وجه به مو ډیر خلک پیژني. خو داسې څه مینوال به وي د پیرزونې چې تاسو به په اول ځل باندې په دې سکرین ګوري، د هغه مینوالو لپاره خپل پیژندګلو کې چې زیشان علی خان څوک دی او د کوم ځای سره تعلق ساتي. جی، زما نوم زیشان علی خان دی او زه د مردان سیمې سره تعلق ساتم، بغداد سره. او اوس هم داسې ویل کیږي چې د مردان سیمه ډیره مردم خیزه ده، او ښه ښه شاعران هم ورکړي دي. او دلته به زه دا یو کس، مطلب دا هغه نوم به ضرور اخلم چې ما سره پاتې شوی دی، ډیر زیات نږدې گپ شپ مې ورسره. دا هغه زما فکر خو جدا و، خو به هر حال مونږ یو ځای پاتې شو. ارواخاد عبدالواحد قلندر صاحب کم چې د سکرین نه هم لرې پاتې شو او د خلکو نه هم لرې پاتې شو، څه د خپل مزاج په وجه او څه د خلکو د بې حسۍ په وجه باندې، د هغوی ذکر کول دلته زه ضروري ګڼم. صحیح. زیشان علی خان، شاعري آغاز مو د کوم دور نه کړی دی او څومره لیک مو کړی دی؟ کتاب مو راغلی دی او کنه؟ جی بالکل، کتاب راغلی دی. په 2017 کې ما کتاب چاپ کړو، په 2013 کې ما په شاعرۍ باندې شروع کړی وه. د دې زر کتاب چاپ کولو د شاته هم یو وجه وه. ما ته پته وه چې زما فکر مې بي چې هغه شان پوخ نه، څنګه چې د خلکو ایکسپیکټیشنز وي یا څنګه د دې ژبې حق وي. خو ما ځکه چاپ کړو چې د چا فرمایش. صحیح. د پیرزون مینوالو هم فرمایش دی او غوښتنه ده، انتظار کې به ناست وي چې ستاسو کلامونه واوري. څه به راسره شریکوئ؟ د غزل به درسره شریک کم. جی جی. د زندګۍ په خاتمه مې زندګي ومونده. د زندګۍ په خاتمه مې زندګي ومونده، د چا بشره مې د ژوندون په ماخامي ومونده. ډېر ښه. یو سو لمحو له د حجاب د مخه څه لرې کړو. یو سو لمحو له د حجاب د مخه څه لرې کړو، مستقل ړوند یو سو لمحو له بینایي ومونده. یو سو لمحو له د حجاب د مخه څه لرې کړو، مستقل ړوند یو سو لمحو له بینایي ومونده. د ډېر کړاو نه پس ته دی پیر له ورسېدم. د ډېر کړاو نه پس ته دی پیر له ورسېدم، د ډېرو چغو نه مې وروستو خاموشي ومونده. ما د بارودو سوداګر ته بد دعا وکړله. ما د بارودو سوداګر ته بد دعا وکړله، چې د مرغو جاله مې خاخ باندې خالی ومونده. ما د بارودو سوداګر ته بد دعا وکړله، چې د مرغو جاله مې خاخ باندې خالی ومونده. ستا په مسکا د اذیت تسلسل داسې مات شو. ستا په مسکا د اذیت تسلسل داسې مات شو، لکه یو تږي چې خوږه چینه جاری ومونده. ستا په مسکا د اذیت تسلسل داسې مات شو، لکه یو تږي چې خوږه چینه جاری ومونده. لکه باران به د ذات په دښته ورېږم. لکه باران به د ذات په دښته ورېږم، سړو جذباتو کوم یو وارې ګرمي ومونده. ستا د خپیمانه په اوښکو بیا تازه شه. ستا زیشان ستا د خپیمانه په اوښکو بیا تازه شه، د دې شبنم د برکته یې تازګي ومونده. ډېر ښکلی دی زیشان، د کمال لیک کوي. الله دې وکړي چې ستاسو حافظه دغه شان برقراره پاتې شي، پښتنو له خدمت وکړي، د پښتو ژبې لپاره خدمت وکړي. زیشان،
دغه کتاب مو چې راغلی دغه نوم مرا سره شریک او دارته هم وای په دغه کتاب کې کم مواد زیات ملاوي مطلب نظم زیات ملاوي کی میا غزل دي چاربی دي سپ کې ډیر زیات دي دغه کتاب کې غزل زیات دي ماړم بیکار په غزل کړو کنه نوم دي او تقریبا 114 صفحه دي صحیح او د محبت هغه خواږه وختونه تا ته به اوسه پورې یاد وي کنه نو صحیح زیشان مخکې مهم در نه سر نور بر شریکوي جی بالکل دا یو د بدل سوچ غزل دی ارشاد پارلیمنٹ وی کو ممبر وی بسم اللہ کڑا پارلیمنٹ وی پارلیمنٹ وی کو ممبر وی بسم اللہ کڑا چې مقصد دی د سحر وی بسم اللہ کڑا زما دا تجویز دی مینا ارتقا دا زما دا تجویز دی زما دا تجویز دی مینا ارتقا د ستا تجویز کتر بهتر وی بسم اللہ کڑا ډیر خل ته د مینې مبلغ یې زغه گیگا ته د مینې مبلغ یې زغه گیگا ستا هر لفظ به معتبر وی بسم اللہ کڑا ډیر خل چې د عشق په بو چې د عشق په بهتان دی جامه رنگ دا چې د عشق په بهتان دی جامه رنگ د ستا بیان کې به اثر وی بسم اللہ کڑا ډیر خل کد زړه کې محبت وی غاړه راکړه کد زړه کې کد زړه کې محبت وی غاړه راکړه ک احرام کې د خنجر وی بسم الله کړه واه بیا وای دا شعر کد زړه کې کد زړه کې محبت وی غاړه راکړه ک احرام کې د خنجر وی بسم الله کړه ک زما په قتل خوا د چا سړیږي ک زما په قتل خوا د چا سړیږي ک پچا باندې اختر وی بسم الله کړه ډیر ښه ای زیشانه زهم زیم خزی دیم ای زیشان زهم زیم خزی دیم لار د سخت غر خو غر وی بسم الله کړه واه ډیر خله زیشان اخیرنی غزل را سر شریک کبیو پروگرام را غوند غزل لیجی چې بل ارشاد کله میرا یاد کله هی رکړه کله میرا یاد کله میرا یاد کله هی رکړه ټول زندگی می دی کې تیر رکړه واه اخ د خوشاله حسین مکری کې کړه اخ د خوشاله حسین مکری کې کړه لاړ جوړ د غم از مرو گی رکړه زړه مې استاد هجر کنګ لونی وو زړه مې استاد هجر زړه مې استاد هجر کنګ لونی وو استاد یاد شړې مې راجا پې رکړه واه واه ډیر خله تا باندې مئین و ما رسوای کړم تا باندې مئین و ما تا باندې مئین و مر سوای کړم لګه شان خبره خلکو ډیر کړه واه ډیر خله ژوند د سوال مړې و زما حلق کې ژوند د سوال مړې و زما حلق کې مالک د زهر غوندې تیر کړه ډیر خله شعر ززی شان دې شمیر د زلف ستړې کړم ززی شان دې شمیر د زلف ستړې کړم دید دراته هم دا سه بشمه رکړه وا وا ډیر خله زیشان زیشان په اخر کې د پیرزونی مینوالو لسه پیغام ورکول غواړم بالکل به پیغام ورکول غواړم تاسو په وسادت سره زمونږه ډیر غټه بدبختی د جی چې مونږه په د انسانی د ټول انسانان چې کم دی په خود ساخته نظریو باندې رايو کېدل غواړي دا ډېر ناممکن ده کوم چې رې دغه شان خپل ډنګو او د بلغه ته غوګ نیک دوه نه ټول عمر به مونږ داسې رستو یو د نن نه 1442 سال مخکې یو نظریه یو عقیده دنیا ته راغلی ده چې پاغه ټول امت رايو شوی نو انسانیت پر رايو شوی چرته د فارس سلمان فارسی چرته د حبشي بلال حبشي صحیح شو چرته پښتانه او چرته مطلب هر جبې سره هر کام سره تعلق لرلو اله پدې نن هم کوم رايو کیګو نو صرف د الله او د هغه رسول په نوم برايو کیګو دینه بغیر بل لار نشتا نو ځان له وخت مزایې کوي او پدې باندې رايو شه دا د مینې پیغام دی دا د محبت پیغام دی او دا د ژوند مقصد دی او د دنیا او د آخرت کامیابی ده ډیره مننه چې پیرزونې له د وخت ورکو او د وخت راکول دی نړۍ مننه خوشاله اوسې جی او هر کله راشه تاسو ډیره مننه ګرانو کتونکو دا زیشان علی خان زیشان علی خان ډیر قابلیت لکته او ډیر خلی کې کړي دي دا لیک او یاد دی غزل کې تاسو اوریدل غواړئ نو کنا کتاب نومې دی کنا نو بالکل تاسو مارکیټ کې تر لاسه کول شي باقي شیرونه دی غزل کې وګوري او تر دې دم مونږ برداشت کړو او د وخت راکول مو یو جهان مننه کوم دی الله پامان